يعني انفع العلاج چې ورته زه وایم ډېر فایدمن علاج د بدنظرۍ هغه دی چې ځوانان ودونه وکړي او جنکۍ هغه واده کړی شي. او حدیث کې دا راځي صحیح مسلم کې د صحیح بخاري کې د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه مشهور حدیث دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج. تاسو کې څوک د واده طاقت لري نو څه دې وکړي؟ واده دې وکړي که نه په خپلو خپو به ودرېږي. پرېږدئ دا قیسې چې په خپو به ودرېږم. په خپو ودرېده نور څه ته وایي؟ په خپو ودرېده دغې نه دا موږ چې به ودرېږو. خو دا خبرې کول چې په خپو به ودرېږم او دا کله چې ته ګوره چې اوبو ته د لرې نه ګورې یېرېږي به ورودانګه یو لار به راوځي. که ته د اول نه دا حسابونه کې چې دا به څنګه او چې دا به ښځه او چې دا به پلار او بیا ډوډۍ او بیا بچي او بیا نوسي لا واده یې کړی نه دی. خبره د نوسو دی چې هغوی له به کور کې کوم ځای جوړو او بچو لږ صبر وکړه. ګوره دا لا پته نه لګي چې ستا به بچي که نه به یو کرالو الله به هغوی له رزق ورکړي. ته خو واده وکړه که نه. او ځکه قرآن کې سورة النور کې الله دا خبره کړې ده ګوره چې ستاسو چې کوم کشران دي الله هغوی له ودونه وکوي. سورة النور کې الله دا خبره کړې. او که څوک پکې غریبي الله به یې مالداره کړي. ځکه عمر بن خطاب رضی الله عنه وی چې څوک د واده نه علاوه بل څه کې مالداري لټوي نو دی د الله په خبره پوه شوی نه دی. معنی دی چې د واده سره سړی مالداره کېږي. او که موږ نظر واچو ټول به د خپل ژوند باندې کومو چې ودونه کړي دي زموږ د ژوند اصل قیسه او د رزق پراختیا ګوره د واده نه بعد روانه شوې ده که نه. د واده نه مخکې څه و پلار ته به مو ته یو څو راکړه کله به ورور ته کله کاکا ته کله ماما ته. د هغې نه بعد چې کله واده وشو بیا ترتیب روان شو. هر سړي له الله رزق ورکوي دې ښځې له دې بچو له. نو دې قیسې موږ خراب کړي. د دې د لاسه هلکان او جنکۍ هغوی به بد نظر کې اخته دي. حرامو ته به ګوري که نه. شهوت ځوان هلک ته دی به د شهوت سره څه کوي؟ تقوادار هغه نه دی. دومره تقوا یې نشته چې هغه خپل نظر کنټرول کړي. سپین ږیری به پکې ویني بد نظره دی یعنی بد نظر کې حرامو ته ګوري. دا سپین ږیری شهوت نشي را کنټرولولی چې نه زلمی شوی دی به کنټرول څه شهوت کنټرول کړي الا من رحمه ربي چې الله پرې رحم وکړي. ښه پوښا به لا داسې وه پوښا کله بیا هم ځوان زه د حرام نظر داسې یو ګران کار و. اوس خو موبایل له وباسئ چې څه پکې ګوري ګوره. نو د هغې حل څه دی؟ واده کول. واده وکړه او بیا دویم وکړه درېیم وکړه څلورم وکړه چې طاقت دی. چې څومره د یو سړي ښځې ډېري که نه دومره د نظر حفاظت کېږي. او زنانه چې واده شي د هغې هم د نظر حفاظت ځکه خپل خاوند یې دی. خپل خاوند نه هغه بیا نظر نه اړوي. نو دا یو علاج دی چې ودونه وشي. یو علاج دا دی چې سړی دعاګانې غواړي او هر وخت الله ته وایي چې الله زما نظر حفاظت وکړي. امام بخاري دا روایت راوړی دی په الادب المفرد کتاب کې. یو صحابي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې دا دعا یاده کوي. ښه دا دعا یاده کوي کومه چې ته زه وایم نوټ یې کوي یاده یې کوي. وی یا رسول الله علمني دعاء انتفع به. اے د الله پیغمبر داسې دعا راته وښیه چې فایده ترې والم. فایدهمنه دعا راته وښیه. هغه ورته دعا ده وښوه ګوره اللهم عافني من شر سمعي. فایدهمنه د نوټ یې کوي. او که څوک ډېر تیز ذهن والی یې جدا مسله ده. اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر مني. یا الله ما وساته
زما د غوږونو د شر نه، زما د سترګو د شر نه، زما د ژبې د شر نه، زما د زړه د شر نه، زما د عورت د شر نه. د عورت شر څه دی؟ حرامو کې استعمالول. د ژبې شر څه دی؟ ناروا خبرې پې کول. د سترګو شر څه دی؟ حرامو ته کتل. دا دعا چې ته غواړې په سجدو کې، په تهجدو کې، په عامو اوقاتو کې، رب العالمین به ستا د ټول بدن حفاظت کوي. اللهم عافني في بصر، اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر مني. نو دا یو څو طریقې دي نظر د حفاظت، او الله سبحانه وتعالی زموږ د نظرونو حفاظت وکړي. او دا د مؤمن داسې خوی دی چې د دې په باره کې ډېر تاکید راغلی دی. تقریبا ما یو وخت کې هسې ځان له د فایدې را جمع کولې چې یو سړی د نظر حفاظت کوي نو د دې به څومره فایدې. اوس موږ سره هغه وخت نشته، حالانکه ما هغه ځان سره هغه لیکل چې دی هغه مې سکین کړو، ځان سره مې راوړي هم دي کوم چې ما لیکلي. نو د الله په توفیق سره ما 4 فایدې لیکلي دي د نظر د حفاظت، 4 فایدې، او په دې کې به ډېرې زمانه پاتې شوي. پاسې ورته زه ناست وم، یو شپه سوچ مې کومه د ټولې را جمع کړو. نو 4 فایدې ما لیکلي وو ډېر مخکې. نن ما هغه ځان سره راوړې، ما یې که موقع و 4 چې بیانې هغه چې یو فایده 1 منټ هم بیانې نو پابندې ګنټه شو. نو هغه به انشاءالله بیا چې ته بله موقع باندې بیان کړو. الله سبحانه وتعالی زموږ د نظرونو حفاظت وکړي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.